معزز علماء کرام او عزت مند مسلمانان ورونو داننن اجتماع د حصارہ نہری د عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت د امیر صاحب مولانا مسلم جان او داغی د مرگرو په محنتونو او کاوشونو سره منعقد ده. یقیناً دی د سو ہفتوں بڑے ٹول یونین کونسل کے مختلف علاقوں تا کلو تا جماعتوں تا تلی دی او پتہ کے موضوع باندھے عوام سرا مسلمانان سرا مخاطب شوی دی. اللہ جل شانو دی دل پر شان لائق اجر عظیم ورکی. او سنگ چه زمنگ ناظم سے ویلے الحمدللہ پٹول تحصیل کے ہر یونین کونسل کے دغا شان اجتماعات مسلسل شروع دی پر ان گنڈے رہی یونین کونسل نندا دے سبالا ڈکی یونین کونسل والا اجتماع دا بل سبالا تنگی کے دا سدے نمخ کی شوی دی. عزیزانو دا اجتماعات د سد پار دی یاد علماء د بیان موقع اور تنشتا زان د پارا موقع د بیان پیدا کی یا زان تھا اصلا خلق را گنڈئی وجہ سدا. عزیزان و پنن وق کی ار یو انسان مصروف ترین دے د شول او مصروفیت انتہا نشتا او بیاد دے دور علماء الحمدللہ د خپل و زمرارو احساس ور سر دے ہر یو پخپل و گوبان دے دے لوی خدمات اوچت کڑی دی او کئی. لیکن عزیزانو عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت ددیا کابرین ددی کارکنان دا عہد او دا ذمہ داری اغیستی دا چی منگ با دا امت مسلمہ فرد پر تا عقیدہ ختم نبوت زکو و خائیو با ولی چی دا دا ایمان اساس او بنیاد دے. حضرت مولانا محمد زکریہ رحمت اللہ فرمائی خدا نخواستہ کہ یو امتی ہم قیدانیا شو دا اسلام نا باغی شو دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا ختم نبوت عقیدے کی تزلزل و شک و شبہ پیدا شوا نمنگ ٹول امت دا دے ذمہ داری نمنگ سے دا غی ذمہ داری احساس دے استاسو دا خبر اولو دا پارا مطلع اولو دا پارا دا اجتماعات دی. عقیدے ختم نبوت دمنا احمد جزمنگ دا فقی او غٹ عالم دے علامہ نجیم سے رحمت اللہ دے اگوی لکی کدے انسان عقیدہ دا اللہ دا ذات ببارکی صفات و ببارکی دا سی مضبوط و محکمی کم چے قرآن و سنت خود لے دا دا پرشتو ببارکی مقیدہ بالکل صحیح دا انبیاء و رسولان و پبارکی معقیدہ بالکل صحیح او درست ای دا جنت او جہنم پبارکی معقیدہ درست او صحیح لیکن دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا ختم نبوت پبارکی شکی ندا ایمان اللہ تا قابل قبول ندے دا دا اسلام دا دائرے نا خارج دے. عزیزانو دغا قیدانان نن پٹول دنیا کی اواویلا کی وی پاکستان کے منگ تخپل حقوق نرا کولیشی پاکستان کے منگ تازادی ندا حاصل پاکستان کے منگ سر ظلم او زیتے کی گی دا
عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت اکابرین ورتوئی دا مسلمانان ورتوئی چونکہ تاسو د اسلام نہ خارجی تاسو غیر مسلم اقلیت او پاکستان کی جسم نہ اقلیتی مذہب نہ اسی گی اغویتا آزادیم پاکستان کے حاصل ادا اغویتا حقوق امور کولیشی و تاسو یو ذل زان غیر مسلم امنی اغوی وی منگا خو امدغ ازان کو چی کم تاسو ازان کوئی امدغ منس کو چی کم تاسو منس کوئی امدا کلمہ وی چی کم تاسو کلمہ وائی نو بیا من غیر مسلم پسشو منگا تاسو سر یوشان مسلمانانی لہذا منگ اقلیت نہیں منگا مسلمانانی عزیزانو زمنگ علماء جواب اور کی حضرت موسیٰ علیہ السلام کم دور کی راغ مبعوثو او کم انسانانو دا کلمہ ویلے چی لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ دغ انسانانو تسل عقب ورکولے شی بنی اسرائیل ورتویلے شی کن یہودیان ورتویلے شی حضرت موسیٰ علیہ السلام دا دور نباد حضرت عیسیٰ علیہ السلام دے کائنات تراغے د خپل نبوت اقرار وکو اعلان وکو او چاور سردا کلمہ ویلا چې لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ ندی تب سن عمر کول شی س خطاب اور کول شی عیسائی به ورته ویل شی کر وس اغه یهودین چې په موسی علیہ السلام باندې مخکی ایمانو حضرت عیسیٰ علیہ السلام رات لو سره چی کلمہ ویلا او پا حضرت عیسیٰ علیہ السلام با دی ایمان راوڑو دا غی اتبائی اختیار کڑا نو دتا وس یہودی نشی ویلے دتا وس ویلے شی عیسائی با ویلے شی بے عزیزانو عیسیٰ علیہ السلام نباد ددوانو جانو سردار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کائنات تر آگے او سلو اختم کال باندی دخپل نبوت اعلان کی کم خلق چه ور سردا کلمہ وی چه لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ وس کدغ یہودیان دی او عیسائیان دی اگی تب سویلے شی مومنان بہ ورت ویلے شی مسلمانان بہ ورت ویلے شی داغی خطاب داغی لقب مسلمان دے او ډیر یہودیان ډیر عیسائیان الحمدللہ د اسلام په دایره کې داخل شوی یا واقعہ ذہن ترالا د عیسائیانو یو قافله مدینه منورې ته راغلې ساز و سامان یې راوړې تجارت د پاره د مدینه منورې نه بار یو صحرا کې پړاو اچولې دی او جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آگے طرف تا تشریف وڑے دے چوے قتل قافلہ دا اخان ور سردی ساروی ور سردی یو اوخ خوخ شو تا پوسے اوکو دا اوخ دا چا دے دا دا پلان کی دے آیا دا اوخ خرسے کا نہ خرسے اگو یا آو خرس لمرا وستے دے داوی پا ما باندی خرس کا آغا بیش راوشوا اوخی تواغی سو لیکن جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل چونکہ زیادہ عام دا غباندی راوتے ام دا ساروی پا آغی سو پا نیت نوم راوتے پیسی را سرشتہ دینا دا ساروی اوخ بازان سر بوزم او تاسو لبا ساسو پیسی را کم راو لگم اگوی دیر خدا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اوخ روان کو بوئی تو رس تدوی تا خیال راغے چی من خود نہ دا نم تا پوسکو نہ دا محلے تا پوسکو نم سا زمانت تے واغیس دا بس کی دا خبر رو رو قافلہ کے گردش شروع کو
دا قافلی کم سردار دے اگر تدا خبر ہو رسی دا اگر دیر غصہ شو وی آگے پوری وطاسو قدم ناخ لے بیزے دا کی گئے بنا سو پوری چلے دی اوخ قیمت تاسو نہیں ادا کرے تاسو والی اجنبی کستا اوفر کرے پیسے ہم والی نہیں دیا گستی شور شکرہ بے جوڑ کرے دے دیکھے دخپلے ٹینٹ نور تا جواب را گئے چلک دن نراش ٹینٹ تا پخوا چی دا سفر بوی لکا سنگ کوچان سفر کی خپلے زنانم مور سری بی بچیم مور سری نو جواب اور پسی را گئے لک دن نراش چی دن نرا گئے بی بی ورطوی دا سشور دے جوڑ کرے ٹولا قافلہ دے پریشانہ کرے اوی دی دغشان سودا کرے دا کس پی نجنی اوخی ور کرے دے نور سے زمانہ تیتے آگیستے نا نخپتے آگیستے دا اسے کری ابی بی ورطوی چی زد آگی زمانت در کوم کا پیسے را نوڑے زبا پیسے اٹا کی کم خدا شور او شغرب مکوا خاون ورتوئی عجیب خزے تیس پی جانے اگوی جی کل دا سودا کی دا ما دا دے خیمے پا چاو دی کہ وہ کتا او کم کس باندے چی ما زمان نظر پر ہوتے دے اگا چہرہ دا صادق چہرہ کی دے شی دامین مخ کی دے شی اگا کلم چال دوکن شی ورکولے لہٰذا زی زمانہ تخلم پیسے بزد ارکما کاغیرہ نہ اڑے بس دیکھے لگ وقت تیر نو یو دو صحابہ کرام را روان دی یو سرد قجرو یو لوی تال دے او بل سرد اوخ پیسی دی رال وی دا زمان آقا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تاثرہ سودا کڑی وا دا ستاسو دا اوخ پیسی دی او غیویل چی دا مسافر دی لہذا دا زمانگ ملمانه دی اگی اکرام دا پاره دا لوی تال چی دی دا خورماگانو دا قجورو را لگلی چاگی عیسیانو وکتا چی دا سی انسان چی ساروی واغیستو زمانت ور سنشتا پنندور کے خوخل کوئی دا چامال ہوا دغو کم پیسیم پورا ملاو شو زمان خدمتم کئی وی علی منگ دے کس سر ملاو کئی رالا دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خدمت تا او ٹول قافلی پا سونو تعداد سرا پا یوز ایمان راوڑو کلمی ویلا نو گنٹا مخی دا غی سیانو او چی بیاد جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر دست مبارک دا اسلام کلمہ و بیعت اوکو بیس شو صحابہ کرام شو بیا مسلمانان شو اس جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہ بعد اے قیدانانو بدبختانو تاسو دا یودس کس دا نبوت اقرار کوئی زان دا پارا متبش گنئی چاگا دا انسانیت دا پارا آر دے بیا پا کم آنام باندی تا زمان سر دا مسلمانی پرشتے کی یو زکی گی تا پا کم دا غصر زمان سر پا اسلام پا دائرے کی دن نپاتے کی دیشی تو اسلام نا خارجی او منگ دا غی خلقو تم بیو چی ظالمانو دا اللہ احسانات تی در سر وجودی در کردے دے دیلو دماغی در کردی دی سوچ ہو کئی فکر ہو کئی دا کل کائنات دا پارا کم رحمت راغلے ہو داغی کردار او داغی زندگی خو لگا سٹڈی کئی او بل طرف تا دے ملعون زندگی سٹڈی کئی دا حالات زندگی او گو رئی شریف انسان لم شرم ورزی چی دا تذکرک داغی پا مخی رازی یا وقتی وئی زما حالات صفت بدل شو دا نارینا نا زنانا شم نقل کفر کفر نباشد وی اللہ جل شانہ ما سرا ہم بستری وکڑا کفریات غلزیات اغوی دا غیو کتاب دے تذکرہ دا تذکرہ نمی اغیت دا سی درجور کی لکا قرآن عظیم و شان تھا
داشن اخپل و بکواسات و تا حدیث ہوئی اخپل و زنانو تا بیبیان تا ازواج متحرات و نعوذ باللہ من ذالک اخپل و مرگرو تا اگا چاپلوس تا صحابہ اکرام در جور کی دا سی غلیسترین انسان اغنن عالم کی وئی پاکستان کے ماتا حق نہ را کولے چی زید اسلام دا دائرے نہ بارکڑے ما او ماتا آزادی نشتا نازیزانو دا دا سی پتنونا زان با باخبر ساتو خپل اولاد با باخبر ساتو زان بتی بچکو اولاد بتی بچکو او عزیزانو دا علماء دا منگ ساسو خیر خوا دی او دا خیر خوایی دا دوانو جانو سردار دا انبیاء کرامو پا برکت سر دے علماء تا ملاو دا زکر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی علماء امتی کا انبیاء بنی اسرائیل زما دا امت علماء دا سیدی لکا دا بنی اسرائیل و انبیاء العلماء ورثت الانبیاء علماء دا انبیاء وارثان دی لہذا دا علماء دا قوم خیرخوا دی ساسو دا دین دنیا دا خیستہ کے دو او دا آبادہ کولو دا آبادے دو دا پارا تاسو تا دا قال اللہ و قال رسول صداگان او رئی ساسو بچو تا دا قرآن و حدیث نعمت در کئی او آغا دین چی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امت تا پرخے دے الحمدللہ حرب بحرب آغا دے علماء محفوظ کرے دے او کل کائنات دا غر رحمت نند نعمت پا شکل کے منوان موجود دے. عزیزانو او بے خاص کر دالمی مجلس تا پس ختم نبوت یک یو ایجنڈا دا اگا ایجنڈا دے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا ناموس تحفظ اگا دا ختم نبوت تحفظ اگا دا ایمان دا اساس او دا بنیاد تحفظ او پدی عالمی مجلس کے منگ سرا دا پاکستان ہر جماعت ہر پارٹی والا پدے کی عیسدار گرزے دیش کاغا نشنلے دے کا مسلم لیگے دے کپی پلی دے او کبل دے او کبل دے خوچ اغدا کلیمہ ویلے چلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اغدا عالمی مجلس تاپس ختم نبوت ورکر جوڑے دیشی کارکن جوڑے دیشی دا خپل آقا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا ناموس او دا عزت پیرا ورکولش. عزیزانو علم الدین شہید رحمت اللہ چی کل پا ہندوستان کی راجپال دا نبوت دعویٰ کئی او دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پشان اقدسہ کی انتہائی غلیسترین کتاب لکھی رنگیل رسول نعوذ باللہ من ذالک نشاہ جی حضرت عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ داغا کفریات او بکواسات داغا شان اجتماعات کے بیانی علم الدین شہید رحمت اللہ علیہ دا یو لوار بچے دے یو عام انسان دے اگر چوری بزرگ کی آغا عشق مصطفیٰ را بیداری گی موجزون وی چپی وی وقت پہ نتیری گی چکل بزدگی گستاخ رسول ترسم او داغا کار بختموم دیو چاڑ تیاری او دداغی داغا پا دکان باندے ورزی راجپال تپوس تی کئی اگر خپل نم ور تخی آوز راجپالیم وی خطا آگئی جتا دا کتاب لکلے زمادہ حبیب سلم پشان کے دے گستاخی کڑے وی آو بس ام آگا چاڑے چی دے ورلاندے کئی او بے پخپل دا انگریز حکومت تزان حوالا کئی او کلا دا جیل کوٹ لئی تن نوزی داغ وقت کی جناح سے اب داغ وکالت کی وہی صرف دم نہ ہوا آیا چہ داغ وقت کے زپزان نیمہ پوشوے
زمانہ جذبات او دا سے حالات چې بخپل قابو کی نو ما دا میں قتل کرے دے. حضرت علم الدین شہید رحمت اللہ جواب ورکی جناب ٹول زندگی دا غفلت تیرا شوی دا کہ یو کار میں کڑے پا سوچ سمجھ سرا اگر صرف دا یو کار دے چی گستاخ رسول میں واصل جہنم کڑے دے دا خپل عمل نہ چی دے مو کر کے گم نہ رو سکے گم نہ او کلا دے جیل پانسے کوٹلے کی دے ارش پا ددوانو جانو سردار دیدار ورتا کی او ننم الحمدللہ داغی دا شہادت دا قبولیت نخدا دا چی پسونو کلو نوشو ننم داغ پا قبر تازہ گولو نپرات دی. عزیزانو دا دوانو جانو سردار پا ناموس باندے پیراور کول داغی دا عزت دا پارا خپل جان مال پیش کول دا لوی سعادت مندی دا او دا سعادت مندی اللہ نہ پختو سرکی گی کہ اللہ نہ اگواڑو اللہ تا اجاڑو یا اللہ دے کار کم قبول کی مانا دا کار او محنت والے نندی سم نہ محنت کرے دی تز سلام پیش کم اللہ نے دے دی دے جد و جہد قبول کی لیکن آیا پی سارا نہ رہی کی دمنا خلق یا صرف پدے گلاباد کی دمنا خلق دی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا شفاعت خومنگ ار یا امیدواری دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سر دا عشق داویدار خو ار یاوی لیکن زمنگ عمل دا غدے او دا کم ناس دیا وری دن کی وین کی منگ دی دا اللہ لاک لاک شکر ادا کو دا اللہ شکر پہ ادا کو او کل چم منگ تا آواز کی گی لبیک بکو سبان بل سواستہ اس تنگی اختر آباد کی الحمدللہ دے یونین کونسل تنگی یو عظیم اجتماع کی دن کی دا آگے مرگرو دیر لوی محنت کرے دے دیر لوی اکابرین مدو کری دی دا یو او چہرے انوار زیارت کول دا دا اللہ دا رحمت باعث دی اللہ دا قرب ذریعہ دا او دا مغفرت ذریعہ دا چھے منگ تاسو ضرور شرکت ہوک نور چھے چرتم آواز لگی آگے کی ضرور شرکت کو بے پچار اپریل باندے دا ڈکیو مندنی پا دے مین تاگے روڈ باندے جام عزیزیہ واقع دا آگے کی دا ٹول تحصیل دا غد عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت اجتماع دا اب ہم انشاءاللہ ماس پخیم نہ شروع کی گی تر ماخام پر لکسنگ استاسو دادا اگے تم ڈیر لوی اکابرین حضرت مولانا اللہ وسیع صاحب چاگی پورا زندگی دا ختم نبوت دا پیرے دا پارا وقف کرے دا دا اللہ پا ذات قسم کہ دا طالبی دا وخنا دا کم ہستی باند زمان نظر پرے ہوتے دے او زمان پا زلک دا گی سر امین دا اگا اللہ وسیع صاحب اولی باور سرمینہ نا پیدا کی دیا مسلمان چی کم ہستی دا دوانو جانو سردار دا پار اخفل زندگی وقف کری داغی تحریر گورے داغی تقریر گورے داغی نشست و برسات ناست و لالا گورے اگے کی او جلک دے او نورا روحانیت او نورانیت دے بکی دا شندہ نورا کابرین چاگی کی منگا داغی پیوزات منگا سمیٹ کو زر سرا او چی کم اجتمال ہمزو اول نا آخر پورے ارسو خبر رکی منگا اگر نسبت تو گورو سنجے مسلم جان سے بویل نسبت دیر لوی شے دے گورا دا سرگڑے پا خواب زمان جماعتونو کیو زمان حضرت سے با پرمائل صدر محل کی بہترین قیمتی کارپیٹ خوری لیکن بوٹوانو سپلو سرار سرے ورن نوزی سوک سپلے ورتنک باسی قالین خوری ورزی پی لیکن دا جماعت پا سرگڑی باندے مجالشتا چی سوک بوٹانو سا ورشی مجالشتا چی سوک پا سپلو باندے ورشی حالانکہ عام دا غر گیا بوا فاغی نسبت سو دا اللہ دا کور سر جوڑ شو
دا شانتی عام کپڑا دا او جے کلا دینا غلاب جوڑ شی دا قرآن عام کپڑا منگ مخم پہ وچو لاسم پہ وچو نور استعمال کے مراولو لیکن مجال شجے دا قرآن غلاب سو پلاس دا کراولی عام استعمال کراولی. ناظرانو دیل وی نسبت تے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا ختم نبوت حوالے سرا باعث دے کہ منگ بھرپور چی دے پار موقع باندھے پورا پورا ایسا اخلو. اللہ پاک دے منگ تاستا عمل کو آسان کی دا ناستا دا ویل اور دل پخپل علی دربار کی قبول و مقبول کی وما علینا.